بسم الله الرحمن الرحیم. کنسپټ اف سلیپ اینڈ ریسټ چپټر چې کوم د هغې یو فارټ مونږ کمپلیټ کړو، اولی فارټ چې په هغې مونږ د نارمل سلیپ خبره وکړه چې په هغې کې کوم سټیجز دي، په هر سټیج بیا خپل کریکټرسټیک و، په کوم کې ډیپ سلیپ و، په کوم کې بیا چې کوم د خوب ډریمینګ په کوم کې کېږي، نو هغه نارمل سلیپ و. ځکه د ساینس زمونږ چې کوم دا نرسنګ ټوټل طریقه کار هم داسې دی چې اول ته نارمل فیزیالوجي دی اوسیز وي، بیا د هغې چې کوم ابنارملټي ده هغه بیا ډیزیزز بیا وي. نو دغه شانې په سلیپ کې هم موږ اول نارمل سلیپ وایو. اوس کامن سلیپ ډس اډرز، نو چې ته نارمل سلیپ وپېژنې د ډس اډر به بیا تا ته پته ولګي. نو د هغې ډسکشن به موږ نن کوو. نارمل سلیپ خو الریډي موږ ډسکس کوو، اوس د هغې ډس اډر دي. A knowledge of common sleep disorder can help nurses assess the sleep complaint of their client. نو داسې ده چې کوم نالج ستاسو د سلیپ د ډسارډر په باره کې وي، نو د هغې په نالج په ترو باندې ستاسو کوم مریض دی، کوم کلاینټ دی، ته به د هغه ابنارملټي د سلیپ وپېژنې. وین اپروپریټ که تا ته پته ولګي چې دا اوس لکه تا اپروپریټ خاص پکار وي، میک ا ریفرل ټو ا سپیشلیسټ، نو هغه به بیا یو سپیشلیسټ ته ریفر کړي ان سلیپ ډسارډر میډیسن. نو هغه ته بیا میډیسن سجیسټ کوي هر څه چې سلیپ ډسارډر آر ټیپیکلی کیټیګرایز فار د پرپز آف ریسرچ از د ریسرچ د پرپز په ترو باندې دا تقریبا چې 3 قسم ته بیا ډیوایډ شوي دي. یو ډیسومنیا، ډیس چې په هر ځای کې راځي نه ډیفیکلټي چې په دې کې خوب کې لکه پرابلمز دي. دویم پیراسومنیا چې په خوب کم لکه دا کم اب نارمل موومنټس دي، سلیپ ټاک دا ټول بیا په پیراسومنیا کې راځي. سلیپ واکینګ دی، براکسزم دی، غاښونه چړچی پکې، دا په دویمه کیټیګري شو. دریمه کیټیګري بیا ډس اډر اسوسییټډ وذ میډیکل اور سایکاټریک ایلنس. دریم بیا کیټیګري چې کوم دی یا خو میډیکلی څه میډیسن ته یوز کوي، د هغې په وجه خوب نه راځي. سایکاټریک ایلنس یا دماغي طور ټینشنونه، ډپریشن، د هغې په وجه چې کوم هغه سایکاټریک ایلنسز وایي. دا 3 کیټیګریو کې ډیوایډ شوي دي. پرایمري ډس اډر کین بي ډیوایډډ انټو پیراسومنیا ولې ډیوایډ شوي دي، اینډ ډیسومنیا. پیراسومنیا سلیپ ډس اډر کاز اب نارمل اکټیویټي ډیورینګ سلیپ. په پیراسومنیا کې ته د خوب په دوران کې اب نارمل اکټیویټي کې خو د هغې تا ته پته نه لګي، سچ سلیپ ټیرر آر سلیپ واکینګ. نو په پیراسومنیا کې سلیپ ټیرر راځي او سلیپ واکینګ پکې راځي. سلیپ ټیرر دې ته وایي چې د شپې چې خلک چغې وایي یا یریږي، د شپې چغې شان وایي ویریږي، خو سهار له ته بیا یاد نه. خلکو ته ویل که بېګا دې په خوب کې چغې والي، وایي تاسو لیوني یې، مازغم کار نه کوي، ما کله چغې والي دي. آر سلیپ واکینګ شو، په خوب کې ګرځي، دا به تاسو زیات اورېدلي. شپې خلک پاسې بعضې خلکو ته دا پرابلم وي، نو هغه به بیا په کټ پسې تړي ځکه چې چېرته ونه غورځېږي. ډیسومنیا سلیپ ډسارډر کاز ټربل فالینګ اسلیپ آر سټینګ اسلیپ. ډیسومنیا خو یا تاله خوب درځي نو او یا لږ وده کېږي بېرته ډایرکټ پاڅېږي. سټینګ اسلیپ ډېر وخت پورې وده نه شي پاتې کېدی، همدې کې بیا دا ډیسومنیا کې راځي. انسومنیا دا ډیسومنیا اولی ډسارډر دی. Insomnia is described as the inability to fall asleep or remain asleep. دا خو دا دی چې تا له اول خوب درځي نه او چې خوب درم شي نو ریمین نه شي پاتې کېږي، بېرته ډایرکټ را پاڅېږي. person with insomnia awaken not feeling rested. او چا چې انسومنیا شوي که دا ودم شي را پاڅېږي نو هغه ته ریسټ نه وي، لکه ګډ وډ یې داسې ورته ښکاري لکه چې ما ډول خوب کلی نه وي، وایي چې دې نه یخ وی نو ښه به وی. بیا انسومنیا په 2 قسمه ده. acute د لاست 1 to several night and is often caused by personal stressor or worry. نو دا د یو څو شپو 2-3 شپو دفعه لکه acute مین چې د شارټ ټایم دپاره 1 or several night خو چې د 1 month نه کمي د 1 week نه کمي. نو acute اصل کې داسې کېږي که نه چې چاته څه سټریسر وي، څه ټینشن یې ورته، یا یې پیپر یا نور داسې څوک څه په ټینشن کې، نو هغه ته اکیوټ انسومنیا کېږي. هغه بیا د ټیم سره ختمېږي چې کله هغه پرابلم ختم شي. کرانیک انسومنیا if the insomnia persists for longer than a month or a میاشتې نه سیوا شي it is considered chronic insomnia. دا بیا chronic وایي چې ډیوریشن یې سیوا وي. more often people experience chronic intermittent insomnia. chronic intermittent mean چې کله لږ وخت له خوب ورځي، بیا یو 2 شپې خوب وکړي، صحیح 3 شپې بیا نه ورځي، بیا 1 شپه وکړي، بیا 3 شپې بیا نه ورځي. انټرمیټنټ چې دغه شانې په دې دغه باندې چې یو ځل خوب ورځي بیا دې ته انټرمیټنټ وایي. په فیور کې هم تاسو ویلو which mean difficulty sleeping for a few nights. یو څو شپې ته په خوب کې تکلیف وي followed by a few nights of adequate sleep. خو بیا یو څو شپې بیرته خوب یې ټیکم شي، نو دې ته بیا acute insomnia وایي. بیا د 2 main risk factor for insomnia are older age and female gender. older age داسې چې کله د انسان عمر سیوا کېږي
نو هغه فزیکل اکټیویټي هم کمیږي. مختلف میډیسن دا استعمالی، ارترایټس دپاره، د جوړونو و یا رډوکی مې درد کوي د هغې دپاره میډیسن استعمالی، او اکټیویټیز هم نه کوي. بل دا چې لکه لایټ ته ګرځي هم نه د ورځې که نه، د ورځې چې پروت وي که نه کمبل یې په ځان راتلی وي یخني مې کېږي، نو بیا ول د شپې خوب نه ورځي. یو رسک دا شو. فیمیل جنډر داسې وي که نه چې تاسو هارمون به ویلي چې کوم منسټرل سایکل کنټرولوي، پروجستران او استروجن چې کوم دي. نو دا پروجستران چې کوم دی نو دا اصل کې دا خوب کې د دې یو مین کار دی. دا موږ به دې ته داسې ووایو چې څنګه نشه انسان له خوب ورولي که نه، نو دغه شان دا پروجستران هارمون چې دا ستا سلیپ چې دا بهتر کوي، په دماغ باندې اکشن کوي. دغه شان د استروجن هم پې کار دی. نو چې په دې کې فلکچویشن راشي، د هارمون بیسیکلی کنټرول له هایپوتلمس د دې ماسټر ګلینډ، یا کله چې فیمیل ته مینوفاز وشي، پیریډ یې سټاپ شي، نو په هغه کې به دې کې فلکچویشن راشي. نو هایپوتلمس خو هیټ هم کنټرولوي، نو بیا باډي ګرمیږي ډېره، نایټ پلیشز د شپې چې کومي په فیمیل باندې ډېر زیات سویټ راځي، خوله پې ډېره زیات راځي، نو د هغې د وجې سلیپ ډسټرب وي. نو دا دواړه لکه اولډ ایج او فیمیل جنډر دغه نور هم پکې داسې ډېرې خبرې شته دی، خو دا شارټ شان یو څو خبرې وو پکې. وومن سفر سلیپ لاس از ان کنیکشن ود هارمونل چینجز. هارمونل چینجز، منسچوریشن او منسټرل سایکل دوران کله چې بلیډینګ کېږي، په دغه دوران کې هم هارمون فلکچویشن کېږي، نو په هغې کې هم پرابلم کریټ کېږي. فریګنینسي دوران کې، مینوفاز الریډي موږ ډسکس کو. د انسیډنس اف انسومنیا انکریز وت ایج، د عمر سره سیوا کېږي، ځکه چې ټینسیونونه نور هم سیوا شي که نه، چا ایج سیوا شي، بټ اټ از تھاٹ دیٹ اټ از کاز بای سم ادر میډیکل کنډیشن. نور هم داسې میډیکل کنډیشنز دي د هغې په وجه دا کېږي. Treatment for insomnia frequently require the client to develop new behavior pattern. نو ټریټمنټ دې داسې چې نیو کلاینټ ته داسې ټیچینګ ورکړي، نیو بیهیویر پیټرن، لکه ریګولر بیس باندې د کوم د خوب ټیم په هغه وده کېږه، د ورځې بېځایه خوبونه مه کوه. دیټ انډیوس سلیپ اینډ مینټین سلیپ، او سلیپ برقرار وساتي. ایگزامپل اف behavioral treatment include the following treatment به ته ورکړي. stimulus control. That is a problem creating a sleep environment that promotes sleep environment کې ته شور نه وي، تیارۍ پکې، ډارکنیس، نو دا سټیمولس کنټرول شو، څوک دې خواته شور نه کوي. کګنیټیو تھراپي دا لرنینګ ټو ډیولپ پازیټیو تھاټس اینډ بیلیف اباؤټ سلیپ، او ته هغه انکریج کړي پازیټیو، هغه ته وایي چې لکه دا خوب چې د انسان دپاره ډېر ضروري دی. دا ستا لکه څنګه چې د موبایل د بیټرۍ دپاره چارج ضروري دی، ستا د دماغ او ستا د باډۍ د چارج دپاره خوب ضروري دی. نو پازیټیو، نو هغه به بیا پازیټیو تھاټس دي، د هغه په باره کې بیا به خوب ورځي. Sleep restriction, following a program that limit time in bed in order to get to sleep and stay asleep throughout the night. نو sleep restriction داسې که نه چې په بیډ باندې without sleep time چې دی دا کم کړه. نو دا sleep restriction کې داسې کوي لکه فار ایگزامپل زیات تر خلک چې لکه 8 غنټې، لکه فار ایگزامپل ته 8 غنټې په بیډ باندې یې 8 غنټې، او په دې 8 غنټو کې ته صرف لکه 8 غنټې ټایم چې دی دا ټوټل ستا په بیډ دی، په دې کې ته صرف 5 هاور ته سلیپ اخلي. نو سلیپ ریسټرکشن کې داسې اکټیویټیز دي کې داسې ټیچینګ ورکوي چې دا 8 غنټې ته کمې تېری په بیډ باندې دین، دا 3 غنټې کمې کړه چې دا کم ستا ایکچوال سلیپ دی په دومره سینم په بیډ باندې سم. لکه خلک یواسې پراته سې په ډډ ووړي، خوب وله نه ورځي. نو دا چې کوم په دې سلیپ ریسټرکشن کې هم داسې کوي، دا کم لکه کوم ټایم کې ته ودن یواسې په بیډ کې پروت یې اوړې راوړې، دا ټایم ته کم کا. دا پایپ ریل سلیپ چې کوم ته دونه ټایم په بیډ باندې تېروه، نو دا اکټیویټیز به بیا ستا انسومنیا کې تاله د هغې د ختمېدو کې مدد درکوي. سیملرلی the long-term efficacy of hypnotic medication is questionable. Such medication do not deal with the cause of the problem and their prolonged use can create drug dependencies. اوس داسې میډیکیشن دی هایپنوټکس دي کوم چې خلک اکثر د خوب د راوستو لپاره استعمالوي، نو هغه کوېسچنیبل دي، ځکه چې که ته د هغې ډېر استعمال وکړي نو هغه به ستا پرابلم نه لکه ستا هغه مسله نه ختموي، خو هغې کې داسې کوي چې لکه ستا ډیپنډنسي کاز کوي، بیا به تا هغې ته اډکشن به تا ته کاسي، بیا تا هغه ګولۍ نه خوړلي، تاله به خوب نه درځي. excessive daytime sleepiness دا پکې دویم ډسارډر دی. client may experience excessive daytime sleepiness as a result of hypersomnia, نارکولیپسي، سلیپ اپنیا، دا 3 داسې ډسارډر دي چې دې په وجه باندې به ته د ورځې ډېر زیات خوبونه کوي. excessive daytime sleepiness and insufficient sleep.
او یا دې 2-3 شپې خوب نه دی کلی، خوب دی نه دی پوره. نو دې 3 وجو نه بهتر ډیر ټایم لکه ایکسیسیو ډیر ټایم سلیپنس دا ډس آرډر پتا ته کېږي. د ورځې به بیا غونډه ورځ دي هایپرسومنیا ول ډسکس کوي. هایپرسومنیا ریفر ټو a condition where the affected individual obtains sufficient sleep at night. لکه په دې کې داسې هایپرسومنیا کې د شپې خوب خپل پورا کلی but still cannot stay awake during the day، خو بیا هم د ورځې ودی یخ نشي پاتې کېدی. هایپرسومنیا can be caused by medical condition، medical څه پرابلم هم کېدی شي. فار ایگزامپل CNS damage and certain kidney liver or metabolic disorder، لکه CNS کې ډیمیج وشي، برین سټیم کم هایپوتیلمس چې دی هغه ستا خوب چې کم دی دا کنټرولوي وي لکه ویک پولنس او سلیپ کنټرول، هلته څه پرابلم کریټ شي CNS کې such as diabetic acidosis یا diabetic acidosis وشو، د هغې په وجه هم کېدی چې ټوله ورځ بې ودی. هغه ان هایپوتایرایډزم، تایراید ګلینډ چې کوم د آیوډین په وجه باندې چې کوم هغه T3 او T4 هارمون دی د هغې کې کمی راشي، د هغې په وجه باندې بیا ټوله ورځ هغه ودی، ځکه چې هغه ته نارمل میټابالیزم T3 او T4 کار څه دی، خو ستا میټابالیزم کنټرولوي، میټابالیزم یې صحیح نه کېږي، خوب ډېر ورځي. ریئرلی does hypersomnia have psychological origin، psychological origin هم لکه چا ته چې ډپریشن وي نو هغه بیا د ورځې مو دی او د شپې مو دی، نو هغې وجه د سایکولوژیکل هم origin د دې هم کېدلی شي هایپرسومنیا. بیا نارکولیپسي ده، sleeping at the wrong time. نارکولیپسي مین په رانګ ټایم کې وده کېدل or falling asleep uncontrollable in appropriate time، او چې کوم لکه د ورځې ښه په کار کې لګیا یي که نه एकदम پې سلیپ اټیک راشي انکنټرولیبلی که نیسته ولویږي یا په کرسۍ کې ناست ویسته بیا ودی، نو دې ته نارکولیپس وایي. انکنټرولیبل آر ایٹ اناپروپریټ ټایم، په غلط ټایم وده کېږي خو انکنټرولیبل کنټرول یې به ځان نه وي. نارکولیپسي از ا ډسارډر اف ایکسیسیو ډے ټایم سلیپنس، دا کوم ډسارډر چې د ورځې بیا هغه کوم چاته چې دا پرابلم یا وده ایسته caused by the lack of the chemical hypocretin. هایپوکریټین په وجه باندې کېږي چې د دې کمی راشي کله، نو اوس دا چې کوم دی دا یو موږ به ورته یو سیګنل ووایو، دا یو سیګنل دی کوم چې د هایپوتیلمس نه سیکریټ کېږي، او ستا چې کوم ستا کوم دا ریدم چې دی که نه د سرکاډین ریدم چې 24 غنټو دا ریخېدل او وده کېدل دا کنټرولوي، نو چې د دې کمی راشي ان د ایریا اف د CNS دیټ ریګولیټ سلیپ، چې خوب دا کنټرولوي، خوب هم کنټرول دا ټوټل د سرکاډین ریدم دا کنټرول که نه سیګنل دی، دا نور چې ستا کم دا نیورو ټرانسمیټر دی نو دې ته په سپیسیفیک ټایم باندې اډر ورکوي چې دا ته اډر ورکړي چې مه سیکریټ کېږي هغه نه سیکریټ کېږي، نو دا ټوټل سیسټم دا کنټرول، ځکه دا د خوب دپاره ضروري دی. کلاینټ with narcolepsy have sleep attacks or excessive daytime sleepiness. نارکولیپسي کې په ده باندې خو بار بار اټیک راځي د سلیپ که نه ناسې چېرته ویسته بیا ودی او یا ایسته غونډه ورځ ودی، نو دا دقه یو سیګنل په وجه باندې کوم هایپوکریټین کوم دا کیمیکل چې دی دا اصل کې پیپټاید دی، پروټین دی په سټرکچر کې، خو د دې دقه فنکشن دی چې دا خوب کنټرولوي کیمیکل دی. بیا پکې and their sleep at night usually begin with sleep onset REM period، خو چې دا کله وده کېږي نو ډاریک لکه NREM چې کوم 4 سټیج و هغه نه فالو کړي، ډاریک REM سټیج ته دا بس قدرتي طور باندې برین کې ابنارملټي راغل ده. ډریمینګ سلیپ اکر within the first 15 minutes or falling asleep، نو دا لا وده نه بیا خوبونه ییني او په هوا ګرځي په جازونو کې ګرځي یا په خپله باندې پاسېدلی، نو ډاریک خوبونه ییني. سلیپ intrude into wakefulness، نو دا سلیپ چې کوم دی دا په ویک پولنس کې بیا پرابلم داسې کریټ کوي لکه ته د ورځې ویک پولنس که نه نو انټروډ په زبردستۍ تاوده کوي دا سلیپ که نه لکه ته انکنټرولیبلی کازینګ کلاینټ ټو فال اسلیپ almost instantly، ډایرکټ بیا ودی. سلیپ از بریف بټ ریفریشنګ، شارټ شان خوب کې خو ریفریشنګ ځکه کوي چې مونږه که تاسو ته یاد وي د REM سلیپ خبره مونږ کړې وه چې دا د دماغ او کګنیټیو سیسټم چې دا ستا برابرۍ لکه ستا چې کوم میموري ده دا ډېره لکه داسې کوي چې تا ته بیا هر څیز ښه یادېږي او ریفریش کوي دي، نو ځکه په دې کې داسې کېږي. مې آلسو هیو سلیپ پیرالیسس، سلیپ پیرالیسس موږ چې ورته قاپسه چې ورته وایي چې ساه مې بنده شوې او لاسو خپو مې کار پرېښی وخت ته سلیپ پیرالیسس وایي. سډن لاس اف سټرینث پکې ختم شي که نه لکه خلاص او خپې خوځولی صحیح نه شي. ان هلوسینیشن از فال اسلیپ آر اویکن، نو چې څنګه وده کېږي په خوب کې هم ګډې وډې وایي
ګډې وډې خبره کې. هلوسینیشن تاسو ویلو چې لکه کله یو انسان داسې بیماري وشي هغه د ریالټي نه انکار کوي، لکه وایي چې زه په دې لار روان وم ماته پیرانو نارې والې، یا وایي ما ته چا فلیننګ جوړ کړی ما وژني، لکه ناشنا ناشنا خبرې کې چې ریالټي د هغې نه وي. نو یا خو چې وده کېږي په دغه ټیم کې دا ګډې وډې وي، یا چې څنګه راپاسي که خلک تپوسونه کوي او دا څه بل څه وایي، نو دا په دې نارکولیپسي دا ریلیټډ څیزونه دي. بیا سلیپ اپنیا ده، په خوب کې ساه بندېدل، inability to sleep or breathe at the same time. لکه په دې ټیم کې خوب هم صحیح نه ورځي او بریتنګ هم سټاپ کېږي. سلیپ اپنیا از characterized by frequent short breathing phases. په دې کې شارټ ټایم دپاره ساه بندېږي during sleep. Although all individuals have occasional period of apnea during sleep. هر څوک لکه د شارټ ټایم دپاره خو نارمل انسان چې دی هم لږ لږ ساه یې پکې بندېږي. More than 5 apneic episode of or 5 breathing phase longer than. اوس وایي چې که 5 apneic episode چې کوم دي 15 ځل ستا ساه بنده شوه په یوه لکه په څه مقدار باندې 5 breathing phase longer than 10 second، خو د 10 سیکنډ دپاره په یوه ګنټه کې لکه پر هاور چې 10 سیکنډه پورې دا ستا ساه بندېږي از کنسیډر ابنارمل، ته به ابنارملی and should be evaluated by a sleep medicine specialist. دا فکر دی دا به چې کوم سلیپ دپاره کوم سپیشلیست ډاکټر چې د هغه څخه خپل کنسلټیشن وکړي. Symptoms suggestive of sleep apnea include loud snoring، تیز تیز خناره کوي، frequent nocturnal awakening، د شپې بار بار راخیږي، excessive daytime sleepiness، بیا د ټوله ورځ ودی، difficulty falling asleep at night، د شپې په وده کېدو کې د تکلیف خوب صحیح نه ورځي، morning headache، د ورځې په سر دردي، memory and cognitive problem، memory هم ټیک نشي ورته یادېږي، نو cognitive problem داسې چې کوم سوچ چې د هغه ګډوډي کوي، څه چې تا کوم پریزنټلی ستا د دماغ کوم کار کوي ته هر څیز پېژنې او په یو پرابلم باندې پوهېږي، دا تا ستا دماغ چې دا کوم پریزنټ چې کوم دا ایبیلیټي دا د سیز د پېژندلو دا دې د کاګنیټیو ونی، نو په دې کې ورته پرابلم وي and irritability او بېچینه به. Although sleep apnea is most frequently diagnosed in men and postmenopausal women. Sleep apnea mostly دا چې کوم دی دا زیات تر دا په سړو کې کېږي، خو چې کله postmenopausal women نو په هغې کې هم دا کېږي. It may occur during childhood، خو په childhood کې هم کېدلی شي. بیا دا د څه د وجې کېږي؟ 3 common type of sleep apnea or obstructive apnea، لکه 3 قسمونه دي. obstructive apnea شو، central شو، mix شو. obstructive دا چې obstruction شوی څه ځګیا بند شوی، central چې دماغي ته ورڅه پرابلم یو، mix چې دواړه mix شي. obstructive apnea occur when the structure of the pharynx or oral cavity block the flow of air. یا oral cavity شو یا pharynx شو، دا ستا د ساه غستو چې دا کوم عمل دی دا سټاپ کوي. the person continue to try to breathe، خو هغه بیا لکه چې ستا ساه بندېږي ته به کوشش کوې ځکه تا د اکسیجن پکار دی، کاربن ډای اکساید بهر ته ایستلی که that is the chest of abdominal muscle move، نو ته به زور کوې، ستا مسلز به موومنټ کوي ډېر تیز. the movement of diaphragm becomes stronger and stronger، نو ته بیا ډېر طاقت لګې until the obstruction is removed، چې ته د obstruction ختم کړي. enlarged tonsil، یا خو دا چې ستا ټانسل غټ شوي، اډینایډ د دې خوا دا کوم ټشو یا دا راپړسېدلي، deviated nasal septum، یا د نیزل سپټم ستا د پوزو دا سوري چې دا ډیویټ شوي دي، کاږه شوي دي، صحیح حساب کې نه ځي. نیزل پولیپس یا په نیزل کې هغه خلک وایي په پوزه کې غوښه شوې هغې د نیزل پولیپس وایي. اینډ اوبیسټي هم یو کار ځکه چې ستا د ارزګي دلته فیټس راجمع شي. predisposed the client to obstructive apnea. An episode of obstructive sleep apnea usually begin with snoring. start د څه نه والي snoring، خناره کوي. دیر after د هغې نه وروستو breathing cease، بیا یې ساه بنده شي، لکه خناره شروع کړي بیا یې ساه بنده شي. followed by marks narrating or breathing resume، بیا دوباره بیا خنار شروع کړي، بیا breathing resume شي، نارمل شي، بیا بنده شي. په دې طریقه باندې رواني. toward the end of each apneic episode increase carbon dioxide level، خو چې apneic episode لکه دا کی ساه بندېږي نو هلته خو لکه ته خو کاربن ډای اکساید خو ستا اسیډیټي سیوا کوي که نه. میډولا او بلانګیټا چې ده په برین کې میډولا او بلانګیټا ستا بریتنګ کنټرولوي که نه، انهیلیشن او ایکزیلیشن. نو هلته بیا کیمو ریسپټرز دي. کیمو ریسپټر دا کار دی چې دا کیمیکل چینج چې دی هغه ډیټیکټ کوي او بیا د هغې مطابق ریاکشن کوي. نو هغې به ستا کاربن ډای اکساید لیول په بلډ کې سیوا کوي، کلاس د کلاینټ ټو ویک. نو دا کیمیکل تا بیا ریخی کنه، بیا به ستا خوب به بیا ګډوډي. Central apnea is thought to involve a defect in the respiratory center of the brain. respiratory center چې کوم دی ستا سره
میډول او بلانکټ نو په هغه کې څه پرابلم راشي. آل ایکشن انوالو ان بریتھنګ سچ از چیسٹ موومنٹ اینڈ ایر فلو. د ایر فلو چې کوم د چیسٹ موومنٹ چې دا چې کوم د دماغ نه کم کنټرولیږي دا پکې سټاپ شي، سیز دا بند شي. کلاینټ هو هیو برین سټیم انجری، برین سټیم کې بیا د میډول او بلانکټ په برین سټیم کې راځي هلته انجری شوي. مسکولر ډسټراپي نو د مسل سایز کمیږي، لکه مسکولر ډسټراپي دا یو جینیټک ډسارډر دی، په دې کې داسې کېږي چې ستا مسل چې دی دا ویک کېږي د ټایم سره. نو د هغې په وجه کې ځکه بیا ته صحیح ساه نشي اخیستی. فار ایگزامپل often have central sleep apnea at this time there is no available treatment. د دې څه علاج بیا نشته. mixed apnea is a combination of central apnea and obstructive apnea. د دې دواړو کمبینیشن دی. insufficient sleep چې چا خوب نه پوره کېږي. disturb sleep or sleep deprivation یا خو خوده کېږي خو خوب یې ډسټرب وي د شور په وجه باندې یا ورته جینیټکس اف پرابلم وي، او سلیپ ډپریویشن چې خوب یې نه کړی د خوب نه محروم وي. healthy individual who obtain less sleep than they need will experience sleepiness and fatigue during the day time hour. اوس چې کوم انډیویجولي کوم انسان یو هغه د شپې خوب کم کوي نو هغه بیا د ورځې هغه ته ډېر خوب ضرورت دی، د ورځې بیا وده یي ډیپینډینګ آن د سیورټي اینډ کرونیسټي اف دس ولنټري unintentional sleep deprivation. یا خدای دا په څه ډیپینډ کوي چې ته په خپله باندې تا ته څه پرابلم وي چې د هغې په وجه ته د شپې یخ پاتې کېږي. unintentional sleep deprivation یا غیر ارادي طور باندې ستا خوب ګډوډېږي. individual may develop attention and concentration deficit. نو په دې کې به څه داسې کېږي چې کوم انسان دی هغه ته خوب کمی دی نو د هغه کنسنټریشن ډیفیسټ به په څیز باندې به کنسنټریشن نشي کولی. reduce vigilance نو د ورځې چې دا کوم یخوالی دی الرټنس دی نو دا به د کم شي، لکه هر ځای کې به وده کېږي. ډسټرکټیبلیټي ډسټرکشن په هر ځای کې لکه چېرته به بانډ نشي جوړولی ډسټرکشن به ورته زیات راځي، هلته به د هغه څیز څخه اټیچ نشي پاتې کېدلی چې کوم اکټیویټي دا کوي. ریډیوس موټیویشن موټیویټ به نه ګډ وډ به څه لکه مختلف چېرته څه یا جاب کوي یا سټوډنټ دی نو موټیویټ به نه د خپل چې کوم د هغه فیلډ دی. فټیک ستړی به ملیز او فټیک دا دواړه د ستړیوالي ته وایي چې وجود دې کمزوری کېږي، ملیز کمزورۍ ته وایي. اینډ اوکیژنل ډیپلوپیا او هر څیز به ورته دوه ښکاري. ډیپلوپیا به سترګې چې هغه هر څیز دا هر څیز راته دوه ښکاري. اینډ ډرای ماوت او خوله بیا وچوي. بیا فراسومنیا ده. افراسومنیا از behavior that may interfere with sleep چې هغه لکه دا هغه behavior چې ستا په خوب کې رکاوټ جوړېږي، انټرفیرنس پکې راولي، رکاوټ راولي. and may even occur during sleep او زیاتره دا په خوب کې دننه کېږي. the international classification of sleep disorder subdivide parasomnia into arousal disorder. یو خود arousal disorder چې په دې کې رافاسیږي لکه sleep walking arousal په دې کې خیدل لکه ګرځي. sleep terror هم موږ ډسکس چې خطرناک خوبونه ییني خو بیا ورته سارله یاد نه خلک ورته وایي تا بېګا چغې والي هغه وایي ته لیونی ما کله چغې والي. دویم سلیپ ویک ټرانزیشن ډسارډر دی چې په دې کې ټرانزیشن لکه سلیپ ویک ټرانزیشن مطلب دا ټرانزیشن خو چینج ته وایي که نه. نو دا سلیپ ټاکینګ چې دی خبرې کول خو خلک په چې کله وی کې که نه یخې کوي که نه خو دا ټرانزیشن چینج پکې راشي نو دی د سلیپ ویک ټرانزیشن وایي. نو سلیپ ټاکینګ شو دې ته ځکه ټرانزیشن وایي. پیراسومنیا اسوسیټډ ود REM سلیپ دا د REM سلیپ سره مونږ ویلو که نه چې دا ډریمینګ چې زیات تر کېږي نو دا په REM کې کېږي ځکه چې دا ایکټیو سلیپ دی. نو په دې کې څه نایټ میر پکې راځي. نایټ میر کې داسې چې دا خطرناک خوبونه ییني خو سهار له ورته بیا یاد یا په خوب کې چا پرکلی یا داسې چې په خوب کې وزرې شوي او الوتی خو سهار له ورته بیا یاد. نو په چې کوم دا سلیپ ټرر دی په نایټ میر کې دغه فرق دی. دا سلیپ ټرر چې دی دا هم د شپې په خوب کې چغې وایي یېرېږي خو سهار له ورته بیا یاد نه په نایټ میر کې ورته سهار له یاد دي. اینډ ادر براکسیزم هغه غاښونه چې چیچي. براکسیزم usually occurring during stage 2 NREM sleep. دا به stage 2 NREM کې سلیپ کې لکه تاسو مې بي چا ابزرو کړي اکثر بعضې خلک وده شي او بیا د غاښونه نه کړچا وباسي دا غاښونه د یو بل سره رب کوي. this clenching and grinding of the teeth clenching یو بل سره ټچ کېدل او grinding خلک چې نونه خوري او دا چقول of teeth can eventually erode dental crowns. دا د غاښونو دا سرونه چې کوم دي نو دا erode کې ویره جای.
cause teeth to come loose نو بدې دا غاښونه کمزوري شي and lead to deterioration of the temporomandibular joint بدې په وجه باندې ستا د temporomandibular کم joint چې دی کم چې د ټمپورل بون او د منډیبل بون په منځ کې کم جاینټ دی دا ته چې نوڼۍ خوري او دا خوځی را خوځی دا به دې څه کمزوري په دې کې دا کم ټمپورو منډیبولر جاینټ دی نو په دې کې داسې چې دا ټمپورو منډیبولر جاینټ څه کار کوي ستا دا کم چې کم د منډیبولر دا منډیبل بون دی نو دا بیا د دې سکل سره ستا اټیچ کلی دی نو دې ته چې پرابلم کریټ شي نو بیا داسې چې ته کم خوراک کوې نو دې ځای باندې درد راځي دا کم جاینټ چې دا ټوټل فیس ستا درد کوي دا ټوټل مخ نو دا دغه ساینس سیمپټم نور فردر دا بیا په تھرډ سیمسټر کې ډسکس شوی دی بیا انورسس دی بیډ ویټینګ ډیورینګ سلیپ کین اکر ان چلډرن اوور 30 year old زیاتر ماشومان بیډ ویټینګ کوي د شپې په کټ کې یورین پاس کوي مور میلز دین فیمیل are affected خو دا زیاتر په میل کې کامن دی it often occur 1 to 2 hours after falling asleep دا زیاتر یو نه 2 غنټه لکه خو چې وده شي 1 غنټه یا 2 غنټې بعد بیا یورین پاس کوي هلته په کټ کې بستره کې when arousing from NREM stage 3 and 4 نو دا په کم سټیج کې رواني په 3 او 4 کې دا مونږ په نارمل سلیپ اټیم کې دا په NREM په سټیج 3 او 4 کې مونږ ویلو بیډ ویټینګ periodic limb movement disorder the PLMB ته وایي in this condition the leg jerk twice or thrice time per minute دا leg jerk لکه disorder دی کنه leg jerk دا کم چې دا زنګون دی کنه نو په دې کې jerky movement کیږي اب نارمل movement کیږي په یو منټ کې 2 یا 3 time during sleep it is most common among older adults دا زیاتر old age چې کم خلک بوډاګان یا هغو کې دا کامن دی this kicking motion can wake the client and result in poor sleep نو دې ځکه چې هغه لته ووي نو یا خو بیا دیوال په لته والی یا خپل کټ په لته والی نو بیا په خوږ شي بیا یخ شي او د داسې کس خواته بیا نه سمې ځکه که په خپله باندې لته ووي په خپله خوږ شي په خپله به یخ شي ګوتې په لته ووالي بیا به ټوله شپه خوب نه درځي چغې به وي نو دا پیریاډیک لم مومنټ ډسارډر دی سلیپ ټاکینګ دی بیا ټاکینګ ډیورینګ سلیپ اکر ډیورینګ NREM سلیپ کې سلیپ بیفور REM سلیپ لکه چې کوم NREM په ختمېدو یا REM سټارټ کېدو په دغه ټایم کې سلیپ ټاکینګ کېږي it rarely present a problem to the person unless it become troublesome to others دا چې کوم لکه کوم کس په خوب کې خبر یاد او مثلا نه او خبر هم بیانې او پرابلم چا دی چې کومې خوا د خلک هغو ته مشکل هغه ول بیا خوب نه ورځي ځکه چې دا ته کله ګانې وایي کله څه وایي کله څه وایي هغه د خوب وباسي سلیپ واکینګ دی د شپې په خوب کې ګرځېدل ډېر سمنمبولیزم وایي دا ټرم یاد ساتي اکثر دا په MCQs کې راځي سمنمبولیزم څه ته وایي سلیپ ټاک ته وایي سلیپ واک ته وایي اکر ډیورینګ سټیج 3 and 4 دا په سټیج 3 او 4 کې کوم چې ډیپ سلیپ دی اف NREM سلیپ it is episodic and usually occur 1 to 2 hours after falling asleep دا یو غنټه یا 2 غنټې بعد چې کله انسان د کی هغه کې دا کېږي سلیپ واکر tend not to notice danger دا نظر صحیح کار نه کوي خطر نی نو کو چت نخ کته ولوي دا کو نور د ګاډي سه اکسیډنټ وکړ څه نه خبرېږي ایجی سټیرز که په پړو کوزیږي نو دا لکه پړو موږ نارملي کوزیږو یو وخت په طریقه خپه موږ لګو نو دا پته نه لګي دا سیده رواني نو بیا سیده تلی زیږي ته رسېدلی and often need to be protected from injury نو فکار دی ته به کټ پسې تړلی چې خوږ نشي بیا disorder due to other medical condition نور medical condition په وجه باندې these disorders are associated with medical or psychiatric or other illness psychiatric other illness psychology سره hallucination د دې سره like associated usually the disorder that cause sleep disturbance include depression شو یا چا د ټینشنونه ډېري الکوهولیزم شو شراب سکي تایراید ډسفنکشن هایپوتایرایډیزم چې میټابالیزم یې ګډوډي پیپټیک السر شو پیپټیک السر کې موږ خبره کړې وه که نه چې په دې کې په پیرایټل سیل باندې لکه کوم چې REM سلیپ دی هغه خو ایکټیو سلیپ دی که نه په هغه کې ستا میټابالیزم بیرته تیزیږي چا تیزیږي HCl سیکریټي یا ستا ته کوم السر شوی دی پیپټیک السر چې دی نو دا لکه ګیسټریک السر او د هغې سره ډیوډینل السر ته په کمبینیشن پیپټیک السر وایي هلته تیزابیت هغې ته وررسي نو هغې په وجه باندې بیا رخېږي COPD کرونیک ابسټرکټیو پلمونري ډیزیز چې هغې کې ساه بندېږي هغه هم د ادر دغه دی چې په خوب کې تا ته ډسټربنس پیدا کوي سلیپ پیټرن پروموټ سلیپینګ if you have difficulty falling asleep or staying asleep دا د پرابلم چې نشي وده کېدی it is important to establish a regular bedtime
and wake up time. نو تعالی پکار دی ته بیډ ټایم چې په کوم ټیم به وده کېږم او په کوم ټیم به یې خېږم چې ریګولر بیس باندې شپې به 9-10 بجې وده کېږي، هره ورځ به په دغه 9-10 وده کېږي. نو دا ستا ریګولر بیس باندې هغه د خوب ټیم شو. سهار به په خاص ټیم پاسېږي، یا به په 4 بجې یا په 5 بجې به پاسېږي. نو دا به ستا خاص ټیم وي. up all days of the week to enhance your biological rhythm. دا ستا biological rhythm بیرته نارمل ته راولي ستا سایکل. a short daytime nap 15 to 30 minutes particularly among older adults. زیاتره چې کوم اولډ ایج خلک دی هغه دپاره پکار چې د 15 نه له 30 منټ پورې نیپ اخلي قلوله، کوم چې سنت طریقه هم ده. ځکه دا داسې چې دا تا ریسټور کوي. تاسو په خپله باندې چېرته ټرای کړي مې ته غرمې 12 بجې دغه ټایم کې یو 15-30 منټ ته خوب وکړه، ته به ډېر ریفرش شي دا کوم ورځ چې پاتې ده. خو کین بي ریسټوریټیو، دا ریسټوریټیو شي کېدای چې بیرته هغه انسان نارمل کړي اینډ ناٹ انټرفیر وذ نایټ ټایم سلیپ. دا د اولډ ایج خبره کوي. د هغو نایټ ټایم د شپې خوب به په هغه نه ډسټرب کېږي. A younger person with insomnia should not nap. اوس خو کو ینګر انسان ینګ کسی نو هغه له بیا نه دی پکار که هغه ته الریډي انسومنیا وي. که انسومنیا ورته نه نارمل انسان نو هغه د ورځې پکار ده چې هغه شارټ شان قلوله نیپ کوي، لږ خوب کوي. خو که چاته انسومنیا نو هغه دی بیا د ورځې نه وده کېږي. establish a regular relaxing bedtime routine. تل پکار چې په ریګولر بیس باندې یو ریلیکسینګ بیډ ټایم روټین بیفور سلیپ سچ as say as reading، یا خو ریډینګ کې د خوب نه لږ مخکې. listening to soft music، هغه میوزیک اوري چې هغه سافټ وي، لکه تا په سوچ کولو نه مجبوره کوي. taking a warm bath، یا وارم بات والی په ګرمو اوبو ولامبې. are doing some other quiet activity you enjoy. نور داسې خاموش اکټیویټیز چې شور پکې نه وي. avoid dealing with office work or family problem before bedtime. د خوب نه مخکې دغه ټایم کې سوچونه مه کوه د فیملی باره کې یا د آفیس ورک په باره کې. get adequate exercise during the day to reduce stress. د ورځې ښه پوره اکسرسایز کوه. لکه اکسرسایز ډېر ضروري څیز دی. زیاتره سهار نه لمونځ وکړي دغه ټایم کې اکسرسایز کوه، دا به ستا سټرس چې دا به ریډیوس کوي. when you are unable to sleep، اوس خو خوب نه درځي، get out of bed. نو بیا په بیډ باندې په ډډو اوړه راوړه مو لږ راپاسېږه. go into another room، بل روم ته لاړ شه. and pursue some relaxing activity، relaxing activity شروع کړه. هلته بوک وګوره until you feel drowsy، تر دې حده پورې چې تا غبیتوب د باندې راشي، سترګې د باندې پټې پټې شي، بیا راشه وده شه. environment به څنګه جوړی. create a sleep conductive environment that is dark، پای کې تیاره چي، quiet خاموشي، comfortable آرامي پکې and cool او یخي، خو په دې یخنۍ کې نه په ګرمۍ کې. keep noise to a minimum، شور کم کا. black out extraneous noise د بهر نه چې کوم نایز راځي یا ستاسو په کمره کې as necessary with noise from a fan، د هغې سره چې کوم ستاسو فین دی، ایر کنډیشن اور نایز مشین، هغه کوم اواز کې دا ټوټل بند کا. music is not recommended as studies have shown that music will promote wakefulness. خو چې کوم سټډیز په دې باندې شوي دي که نه نو میوزیک هغه نه ریکومنډ کوي. ځکه څه د وجې it is interesting and people will pay attention to it. ځکه چې ته به هغه ته بیا توجه ورکړې، تاسې مشق دړئ، بیا به سوچونه کې، نو میوزیک مه اوره. sleep on a comfortable mattress and pillow، په کمفرټیبل میټرس باندې وده کېږه او فیلو چې هغه تا ته کمفرټیبلی سافټ وي. ډایټ اوایډ هیوي میل 2 to 3 hours before bed time. د خوب د 2-3 غنټو مخکې هیوي میل مه خوره، کوم چې سخت خوراک وي. اوایډ الکوهل اینډ کیفین کنټینینګ فوډ، هغه خوراک شراب مه څکوه، هغه خوراک مه کوه چې کیفین وي. اینډ بیوریجز او شربتونه، کافي شو، ټي شو، چاکلیټ شو، ایټ لیست 4 hours before bed time. نو تقریبا 4 غنټې پورې د خوب نه مخکې دا مه خوره. کیفین کین انټرفیر وذ سلیپ، ځکه دا نرو سیسټم سټیمولنټ دی، نو په هغه کې رکاوټ راولي په سلیپ کې. بوت کیفین اینډ الکوهل ایکټ ایز ا ډایورټکس، دا ایز ا ډایورټکس کار کوي، تاله یورین بار تاله درولي، نو دا مه استعمالوه. کریټینګ د نیډ ټو اوایډ ډیورینګ سلیپ ټایم، نو لکه ته داسې ساري اوایډ نه وایډ، نو داسې دغه کوه کنه چې ته کله وده کېږي د هغې نه مخکې ته واشروم ته ځه او یورین پاس کوه، نو بیا به تاله د شپې نه درځي. if a bedtime snack is necessary consume only light carbohydrate، نو گزاره حال شان خوراک کوه، لایټ کاربوهایډریټ اور ملک ډرینک کوه یا شودس که، ځکه چې په دې کې ال ټریپټوپان موږ ویلی و که نه چې دا یو امینو اسید دی چې دا ستا برین وده کوي، غبي کوي. heavy or spicy food can cause gastrointestinal upset that disturb sleep. خو چې کوم هیوي میل دی، غټ کاربوهایډریټ خوړل دی یا سپایسی مساله دار خوراک دی، نو دا ستا سټمک شو، ګیسټرونټسټینل سیسټم اپسیټ کوي، نو ستا خوب ګډوډوي.
medications use sleeping medication only as last resorts. نو only sleep دپاره چې کوم medication دی هغه استعمال او use OTC medication sparingly because many condition antihistamine that cause daytime drowsiness. نو کم کوز چې کم دی استعمال کوه د OTC medication ځکه دا ستا خوب خرابوي ځکه دې کې انټي هسټامیني بیا ته د ورځې د باندې بیا سر تاویږي د ورځې هم بیا ودی نو زیات تر تفاریز کوه خو ټیک انالجیسک بیفور بیډ ټایم ټو ریلیو ایک اینډ فین خو چې درد د دی د هغې دپاره فین کیلر شي یوز کولی کنسلټ ود یور هیلث کیر پرووایډر اباؤټ ایجسټینګ ادر میډیکیشن دیټ می کاز انسومنیا او چې تا ته د کوم میډیسن نه تا ته انسومنیا کاز کي هغه د خپل ستا چې کوم ډاکټر دی هغه سې ډسکس کا چې په یو طریقې له بیا مینیج کړي چې ستا به خوب کې رکاوټ نه